د Adobe Audition CC 2019 یو بله ښه ځانګړتیا همدا ده چې تاسو کولی سئ یعنې اوس ګورئ زه په مولټي ټراک ایډیټر کې ولاړ یم. ګورئ مولټي ټراک ایډیټر کې ولاړ یم. یعنې که چیرې کوم فایلونه یا کوم آډیو کلیپونه مس سوي وي یا نه وي په پروجیکټ کې کوم لاس وهل سوي یا پر هغه ځای ولاړ وي خو بیا هم دی نه وي، نو Adobe Audition CC دا ځانګړتیا لري چې تاسو کولی سئ د دې کلیپو پر ځای نور کلیپونه راولئ. یعنې که چیرې پر دې کلیپو باندې تاسو کوم افیکټونه اپلای کړي وي، کوم اجسټمنټ پر راوستلی وي، خو بیا هم کولی سئ چې نور نوي کلیپونه پر راوړئ دې پر ځای. مثال په ډول زه په مثال کې واضح کړم. اوس دغه کلیپ دی وګورئ، زه غواړم چې څه وکړم د دې کلیپ پر ځای کوم بل کلیپ راولم، نو راسته کلیک پر کوم، دلته وګورئ لینک میډیا پر ده به کلیک وکړم. اوس راځم دلته به زه څه وکړم یو کوم بل کلیپ ورته انتخاب کړم، دی به هم اوکې کړم. وګورئ نو اوس د هغه بل پخواني کلیپ پر ځای ماته بل کلیپ اوس راغلی. وګورئ یعنې هغه کلیپ ایسته سو، د دې بل نوي کلیپ سره د څه جوړ سو، یو لینک جوړ سو، یو شارټ کټ یې ورته جوړ سو. یعنې هغه اصلي فایل به دلته فروت وي ستاسو سره، په دې ځای کې به بیا هم هغه فایل به وي، خو دلته وګورئ یو لینک جوړ سو د یو بل نوي فایل سره. تاسې نوم ته پام وکړئ، هغه نوم یې اوس هم هغه پخوانی نوم دی. ګورئ کی 02 نوم یې دی. اوس که چیرې زه راسم دی واړوم مثال په ډول ګورئ څه شته سمپل فایلینګ میکس یا هم دا ورته ورکړم میل آل بیس زه ورته ورکړم اوپن یې کړم. نو وګورئ بیا یې هم نوم هغه یو دی کی 02. یعنې دا مطلب چې په دې مولټي ټراک کې چې کوم کلیپونه تا په کوم نامه سره څه ډول ترتیب دی ایښي په هغه ترتیب به وي، فقط څه به وي په هغه اندازه به وي، په هغه ډیوریشن به وي. فقط چې کېږي دغه کلیپ پر ځای به کوم بل کلیپ راځي، هغه افیکټونه چې تا پر تیر کلیپ اپلای کړي وي پر هغه افیکټونه به اوس هم پر دې کلیپ باندې راغلي وي. څنګه د مثال ډول اوس که چیرې زه راسم دلته دا یو څه فراخه کړم دا ځای او د باندې کلیک وکړم، دی به زه انتخاب کړم موټ له لارې. اوس وګورئ که چیرې زه پر دې کلیپ کې یعنې کوم تغییرات راولم سیدې وګورئ زه راځم دلته څه تغییرات پکښ کې راولم په دې ډول سره. وګورئ ما به دې کې څه اجسټمنټ یا تغییرات راوستل. اوس بیا راځم پر ده راسته کلیک کوم، بیا لینک میډیا. اوس دا ځلې راځم وګورئ میل آل سټرینګ، دا ځلې دغه ورته ورکوم اوپن یې کړئ. وګورئ اوس هم هغه کلیپ دی څه وکړئ وګورئ هغه دغه یې واوښتی ټوله کلیپ واوښتی، خو بیا هم هغه ځینې کوم تغییرات چې تاسو پر راوستلي وي هغه به اوس هم وي پر صحیح سو. په دې کې که چیرې تاسو هر کوم تغییرات راولئ او بل دا کلیپ واړوئ په کوم بل کلیپ باندې واړوئ بدل به کړئ، خو بیا به هم څه شي وي هغه کوم تغییرات چې تاسو پر دې بل کلیپ کې راوستلي وي پر دې باندې به هم هغسې تغییرات یا هغه افیکټونه وي. یا د مثال ډول که چیرې تاسو په افیکټ راک کې کوم افیکټونه پر اپلای کړي وي پر دې کلیپ باندې او بیا تاسو دی چینج کړي، خو بیا به هم پر دې نوي کلیپ باندې به هم هغه وي. دا ګورئ دا تاسو چیرې استعمالوئ په کوم ځای کې دا تاسو ته په درد خوري. دا په هغه ځای کې که چیرې کوم کس تاسو ته یو خپل یو پروجیکټ درکړي، هغه داسې کلیپونه اماده کړي وي جوړ کړي وي چې هغه مختلف افیکټونه پر اپلای کړي وي او مختلف اجسټمنټونه یې پر جوړ کړي وي، ورته یې په خپله خوښ سره هغه یو کلیپونه جوړ کړي وي او هغه تا ته راځي فقط دا پروجیکټ تا ته درکوي، نور خو هغه د خپل افیکټونه پر دپاره جوړ کړي هغه افیکټونه خو نه درکوي او وبخښئ کلیپونه نه درکوي، فقط تاسو داسې یو پروجیکټ درکوي. که چیرې بیا دا پروجیکټ تاسو خپل کمپیوټر کې خلاص کړئ نو بیا تاسو کولی شئ چې د دې کلیپو پر ځای خپل کلیپونه څه به وکړئ کښېږدئ، هغه افیکټونه چې کوم بل چا پر اپلای کړي وي هغه به هم اوس بیا هم ستاسو پر کلیپو باندې چې شي اپلای شي. دا یو هم د Adobe Audition CC یو ټولې په زړه پورې ځانګړتیا همدغه یوه ده.